داسې د انجینر صاحب مخاطب کو تاسې اته تنه او زه یو تن درته غږېږم هغه هم ټول مداخله کوئ په بحث کې. نو ګوره د دې مملکت غمیزه باید درک شي. ښه زما خبره دا ده چې دا ملت او دا خلک یې موري افغانستان له 50 کالو نه په جګړه کې دی. ته 20 کاله وایې زه وایې 30 کاله افغانستان کې د غمیزې د جنګ فکتور طالب و. زه یم وژلی یم، زما نه مخکې هم خلک وژلي، خو په ملت دا اتهام چې په 90مه لسیزه کې ملت ورسره ودرېده او ملت پرې راټول شو ګویا اسامه دلته راوسته، دا د ملت سره د ملت د تاریخ سره ظلم دی. دا خبره تاسې وکړه او دا غلطه ده. ملت نه په 90مه لسیزه کې د طالب سره ولاړو نه نن ولاړ دی. که تاسې دا وایي چې په 90مه لسیزه کې ملت پرې راټول کړی شو او د طالب سره ودرېده ګویا افغانستان ته اسامه راوسته، دا په دې شریف ملت باندې د نړیوالې ترهګرۍ تور دی چې دا تاسې وخت په خپلو خبرو کې ولګوو. خبرې مو په ریکارډ دي، خلکو به اورېدلي. بنان افغانستان کې نه پرون د طالب سره ملت ولاړو په 90مه لسیزه کې نه نن ورسره ولاړ دی. دا تور د خلکو نه لرې کې خلک د یو سیاست کې په دې اوسنۍ قضیه کې نفي کوئ مه. د خلکو په اراده باندې شک مه کوئ، د خلکو په قوت باندې شک مه کوئ. خلک یو ډیر لوی فکتور دی، دا ملت ډیر لوی فکتور دی په دې قضیه کې. خلک باید دخیل کړی شي. زمونږ خبره دا ده چې طالب په افغانستان کې د غمیزې یو اړخ دی. د 3 مسلې موږ د طالب سره لرو، بیا یې وایو څو وارې مخکې مو ویلي. یوه خبره مو د ده سره دا ده چې د پاکستان نفوذ په طالب باندې باید ختم شي. طالبان د پاکستان د نفوذ لاندې ډله ده. زمونږ تعریف دا شی دی، موږ پاکستانیان نه وایو چې سوچه پاکستانیان دي. طالبانو د پاکستان د نفوذ لاندې ډله ده او دا نفوذ کله زیاتیږي کله کمیږي. عموما انفلوئنس کمیدی زیاتیدی شي. که دا انفلوئنس کم شوی دی او دا مونږ قطع کولی سو، بنان د دې دپاره باید دا ملت هم لاس په کار سي، زم لاس ته په کار شم، تم قرار صاحب ټول باید دغه شي دپاره کار وکړو چې څنګه د پاکستان انفلوئنس یا نفوذ په افغانستان کې د طالبانو په منځ کې، په ملت کې، په جمهوریت کې، په هر نوع نظام کې ختم کو. که دغه فرصت را پیدا شوی چې زما په فکر باندې یوه دریڅه خلاصه شوې ده، یو اختلاف د دوی ترمنځ را منځته شوی دی او د دغه اختلاف نه د خپلو ملي ګټو په محور باندې ګټه واخیستل شي، د پاکستان نفوذ په افغانستان کې کم کړی شي. دا یوه خبره د ټول بحث نتیجه. دومه د طالب سره د ده راډیکاله تګلارې دي چې په افغانستان کې موجود دي، نن نه دي، یوازې 100 کاله مخکې موجود وي. 100 کاله مخکې په افغانستان کې مذهبي طبقې همدې ملایانو چې پاکستان حتی جوړ نه و، په هغه وخت کې په سیمه کې د امریکا نفوذ حتی موجود نه و. د غازي امان الله خان نظام چې دی هغه یو چاړنګ همدغه راډیکاله ملایان ول، همدغه مذهبي فکر و چې د هغو په نتیجه کې افغانستان کې یو نظام ړنګ شو. دا یو رنځ دی چې د مملکت ته را په غاړه دی، له یوې پیړۍ نه ډېر وخت راغلی په دې ملک دا پروت دی، بیا تکراریږي، بیا تکراریږي. دې ستونزې ته موږ څنګه کولی شو چې حل لاره ومومو د یو ملت په توګه، د یو مسؤل انسان په توګه، چې موږ په دې خپل مملکت کې دغه رنځ، د راډیکالیزم رنځ، د جهالت رنځ، دغه د نګاه مذهبي افراطي رنځ، دا موږ څنګه دې ته پای ورکولی شو. زما باور دا دی چې په تیره یوه پیړۍ کې زمونږ او د مذهبي ډلې ترمنځ، د مذهبي خلکو ترمنځ فاصله دومره ډېره وه چې موږ د یو بل خبره نه ده اورېدلې او د دې فاصلې نه دښمن استفاده کړې، موږ یې بیا پې وهلي یو. زه د خپل کلي په ملا صاحب باندې وژلی یم، زما نظام یې پیړنګ کړی، زه یې پې وهلی یم، زه یې ډبولی یم، زما په مملکت کې څو وارې نظامونه سقوط کړي. دا فاصله باید نوره پای ومومي او دې فاصلې چې دا په افغانستان کې نظامونه بیا ړنګ کړي دي، بنان زموږ روشنفکران چې دي په افغانستان کې له قضیې سره ډېر مسؤلانه چلند وکړي. په دې طریقه نه کېږي چې ورته ووایو چې زه تا په دې خاوره بالکل منم نه، ته به په دې خاوره بیخي پاتې کېږي نه، ستا هویت نه منم، تا ته دا وطن د یو شریک ارزښت په توګه زما او تا ترمنځ نه منو، زه تا ته په تذکره نه یم قایل، زه تا په دې مملکت کې د دې مملکت وګړی حتی نه بولم. دا یې طریقه نه ده او په دې طریقه کې هر وخت چې دا اپروچ موږ خپل کړی ده، موږ نه ده ګټلې بلکې هغه ګټلې، موږ یې چپه کړي یو. ډېره مننه ننګیال صاحب، یوه دقیقه کې خپل نظر بناءً دا تګلاره چې دومره فاصلې ته لاړ سو چې د ده محوه کول د دې ټولنې نه، د دې مملکت نه داسې غواړو چې ده ته حتی د مذهبي طبقې ته په دې خاوره کې د یو وګړي په حق باندې نه یو قایله کېږو. دا غلطه طریقه ده او دا د دې خاورې د راتلونکي سره چې د ډېر لویه جفا ده. یوه خبره. دویمه خبره. درېیمه خبره دا ده چې په د طالبانو هغه اپروچ چې دی د خپلو تګلارو له امله د افغانستان په دنیا کې انزوا ته وړي، نړیواله جامعه دی ګواښي، د دې سره موږ نه یو موافق. بنان موږ د افغانستان کې ده ته وایو چې وروره دا تا چې څه روان کړي، ته ځان هم تباه کوې لکه په 90مه لسیزه کې د ځان تباه کړه او ته د جزیرو میلمه شوې، زندانونو ته ورسېدې، ووژل شوې، 1,20,000 انسانان د طالبانو وژل شوي، 1,20,000 طالبان. دا احمقانه تګلاره ده، دا کار مه کوه، دنیا مه ګواښه، د ملک ته نړیوال ترهګر مه راوله، افغانستان د نړیوالو ترهګرو په مرکز مه بدلوه
بنا موږ د دې شي مخالف یو د افغانستان له خلکو نه د ملت نه په دې باندې د جدي نظارت غوښتنه کوو او وایو چې په افغانستان کې باید داسې یو نظام رامنځته شي چې په هغې کې دا نظارت موجود وي. زموږ خبره دغه درې خبرې دي. په دغه درې خبرو کې ته له کومې سره نه یې موافق ما ته ووایه چې دغې سره زه نه یم موافق. دا زما خبره ده چې تا ویل چې په فرد مه غږېږه په خپله خبره وکړه. دا زما خبره ده ووایه هغه کومه خبره ده چې ته نه یې موافق یا غلطه ده. ډېره زیاته مننه. قرار صاحب 15 دقیقې